الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ واصحابہ اجمعین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدى للناس صدق اللہ العظیم. در رمضان مبارک و مقدسہ میاشتہ اور رب العالمین قرآن شریف کی فرمائی کہ رمضان پر میاش کے ما قرآن شریف نازل کرے. یواز قرآن شریف دستم رچ آسمانی کتابوں نے دی تورات زبور انجیل اور نور صحیفے دا ٹولے دا رمضان پر مقدس میاش کے نازل شوی دی. او زمون قرآن شریف درے دل نازل شوی دی. یوز اللہ دا ذات نہ لوح محفوظ تھا. قرآن شریف کے اللہ فرمائی بل ہو قرآن مجید فی لوح محفوظ. دویم دا لوح محفوظ نہ دی لمبی اسمان تپ دی لمبی اسمان کی او کوٹا دا بیت العزت و توائیں بیت العزت تنازل شوی دی. نو علماء لکی چی دا نزول دا لوح محفوظ نہ بیت العزت تا دا دا رمضان پا میاش کے شوی دی. لکما چی کمایا تلس انا انزلناو فی لیلت القدر. او اللہ پاک چی بیا پا کمش پا قرآن نازل کردی دی سورت قدر کے پا دیرشم اسی پارک رب العالمین فرمائی چی دا قرآن دا نزول دا برکتنا دا غشپت دون مقدس دا چی پا اغی کے عبادت دا ذر و میاشتو دا عبادتنا بہتر دے. دریم دا اللہ قرآن شریف نزول دا اللہ دا مقدس ذاتنا دا حضرت جبریل علیہ السلام بواسطہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا شمی دے. دیکھ دا علماء اختلاف شتا خمورانا شمس اللہ قبغانی رحمت اللہ علیہ پا علوم القرآن کی لکلی دی کہ دا پا دیرشتو کالو کے او پا دیرشتو روزو کے او پا دو میاشتو کے مکمل شوی دی. سپا مدینہ منورہ کے او سپا مکہ مکرمہ کے دا دی وجہ نا دی میاشت دا رمضان میاشت دا قرآن میاشت ویم دا قرآن دا نزول میاشت ویم میاش مسلمان لپکار چی پا دی میاشت کے دا اللہ تعالی دا قرآن تلاوتو کی سمرہ زیاد چی کی دی چی تلاوت دا قرآن شریفو شی اور ثواب ام دمرہ ریر دیں چی یو ختم دا رمضان پا میاشت کیو شی انشاءاللہ اللہ با دمرہ اجر ورکی لکا دا رمضان بغیر چی او یا ختمونہ کری. ما سره چې کمرونه ناستی زما ډیر محترم مشر ډیر مکرم جناب پروفیسر خادم شاہ صاحب محترم و مکرم حفظه الله الله دې دراز عمر نصیب کې روح صحت نصیب کې عقید عقید رشتہ داران او برخورداران ما سره ناستی محترم جناب یاسین شاہ صاحب مکرم زموږ محترم کشر دی رونم دی د دوی کمپنی دا او دغې کمپنی چې څومره ملازمین دي نو دوی او سلسله شروع کړی زه ډیر زیات پرې خوشحاله شوم. اگر سلسلہ دا قرآن شریف دا ختمونو دا او دا دی چی سمر مرگری دی دوستان دی نو روزانہ یو یو سپارا ہوئی نو کم از کم دیر سپارے پورا کیے گی نو دا دوی ننا پورے سمر ختمونو شو چیالیس ختمونو شو الحمدللہ روزانہ یو یو ختم کیے گی. دا گورا زا آغا مسلمانانو تا یو میسیج ورکوم یو پیغام ورکوم چی دا اگوی تعلق دا یو کپنے سرائی یا دا آغی تعلق دے یو برادرے سرے یا آغی تعلق دے یو یونٹ سرے لکہ دوی یو دا یو کمپنے پا ذریعے او خپل برادری دے نو دا یو کار شروع کر دے نو کسوک دا کمپنے مالک تے یا کمپنے کے ملازمین دی یا یو یونٹ تے یو دوستان دی یو مرگری دی آغی لے یو پیغام ورکوم پا دے آڑ کے لکہ دوی چے کئی چے دمارونو دیر تیرش برگری یو زیش دیر تیرش مرگری یو زیش روزانہ دا قرآن شریف یو سپارہ تلاوت کویں نو گورا چی دیر دیش مرگری روزانہ دی سپایا و یو سپارا تلاوت کئی نو یو ختم پورا شو نو جون کے بم برکتی رزق کے بم برکتی اولاد کے بم برکتی کاروبار کے بم برکتی او دا قرآن پا ذریعہ بستاسو لوی رب سر جوڑی جوڑ یو تلون بی بی وسرا دا ٹول او اللہ بسونا خوشا لے چی گورا دی سونا احتمام کئی زمان دا قرآن سر سمرا مینہ کئی او زمان دا کتاب سر دی سمرا محبت کئی نو چی سمرا دا کمپنے خاوندان دی او سمرا باہمی دوستان دی او سمرا دا یو دا رشتی مرگری دی چی سمرا دا واٹس اپ مرگری دی سمرا دا پیس بک مرگری دی او سمرا دا نیٹ دا سوشل میڈیا مرگری دی دا ٹولو تا دا پیغام ورکم بالخصوص بار دنیا کے چی کم مسافر رون دے غیل دا پیغام ورکم چی زان لے یو گروپ دا دیر شو کسانو جوڑ کے او اگا گروپ روزانہ دا قرآن شریف تا یو سپاری تلاوت کوئے رب بڑیر خوشا لی رب بڑیر خوشا لی لکہ اللہ مونگ سر دیر میرا بانی کردی دا اللہ پا مونگ دلوے کرم کردی مونگ تا ایمان را کردی مونگ تا اخکول شکل را کردی مونگ لے بچی را کردی مونگ لے مال و دولت را کردی مونگ لے روح صحت را کردی
مونږ له نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک غوندې پیغمبر را کړی دی، د قرآن غوندې مقدس کتاب را کړی دی، مونږ زړه کې د ایمان رڼا چولې ده. نو ټولو دوستانو ته زما دا درخواست دی چې یاشین شاه صاحب دی محترم دی، نوید جان صاحب دی زمونږ د محترم پروفیسر صاحب د بچو، او د دوی چې کم د کمنۍ دوستان دي یا نور ورسره کم ملحقین ملګري دي، دوی چې کومه سلسله شروع کړې ده زما په خیال کې دا سلسله تاسو ټول ملګري کې ګروپ تاسو نن سبا د دنیا لپاره لګیا دی په مختلفو طریقو یو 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 منظم شکل کې روان دي خپل کار کې، دا پکې ورواچوي کنه قرآن پکې ورواچوي، د قرآن تلاوت پکې ورواچوي وکړي، ان شاء الله الله به په جون کې، په رزق کې، په جبه کې، په مال اولاد کې برکتونه پیدا کړي. نو قرآن یو مقدس کتاب دی، دا د الله کلام دی، او په ډیر لوی مقدس پیغمبر د ډیر لوی مقدس فرشتې په ذریعه په یو مقدس میاشت کې په مقدس شپه الله نازل کړی دی، او رب العالمین دومره صفت کړی دی خپل کلام په خپل الله صفت کوي، پوره قرآن مجید سره الله صفت کوي، بل ځای کې مهیمن وایي، بل ځای کې امین وایي، بل ځای کې کریم وایي. نو قرآن ډیر مقدس کتاب دی او ډیر ډیر مبارک کتاب دی، او د عالم د ټول عالم د پاره رهنما کتاب دی. نو مونږ کم از کم چې تلاوت وکړو زموږ جبې په لم دی وي الله به خوشحاله. دعا وکړو چې رب العالمین زموږ دا پیغام د ټول امت د هدایت ذریعہ وګرځي، او محترم جناب یاشین شاه صاحب دی د دوی چې دا کمه کمپنۍ روانې دي الله پکې برکت پیدا کړي، الله تعالی ولا برکت پیدا کړي، او کم کارونه چې د کمپنۍ د تعمیر په سلسله کې روان دي الله دې په خیر تکمیل ته ورسوي. پروفیسر صاحب محترم دی الله په ټولو بچو په خپلو نوسان وسو خوشحاله کړي، د ګروپ چې دا کم مرګري چې د قرآن شریف دا تلاوت کړي یا الله دا خطبونه قبول کړي، الله په خپل دربار کې قبول کړي، الله د مزید تلاوت توفیق نصیب کړي، هر یو مرګري چې څومره دي الله کور کې رزق مال اولاد کی برکتونه پیدا کی، یا اللہ تے پریشانے ختم کی، یا اللہ دے بیماروں نے روح صحتوں نے نصیب کی، یا اللہ دے فتنوں آفتوں بلیاتوں نے محفوظ و ساتھ، اللہ دے رنزوں سخو بیماروں نے سرد آل اولاد زنانہ و نارینہ و محفوظ و ساتھ، دا موجودہ چی کورونا کم ویرس ہے اللہ دے طول امت مصیبت حفاظت نصیب کی، اللہ دے طول مسلمانان حفاظت نصیب کی. زمان رور دے نوید جان سے ابدی والدے تا دعاو کے چی اللہ مغفرت نصیب کی، وفاسی ویرس مدمخ کے اللہ دے آخرت خوشحالے نصیب کی، اللہ دے بیمارو اجر پا آخرت کے نصیب کی، دویل اللہ صبر و اجر ور کی. نور سمن مردگان وفات تے اللہ دے او بخی، پروفیسر سے محترم اللہ روح صحت و عافیت ور کے، اللہ دے دوی چی سمر بچی دی اللہ طول پریشانوں نو ساتے، پہ چاہتا پا کہ سب پریشانے بھی سب مشکلات بھی اگر اللہ پا خوشحالو باندے بدل کی، یو بچی دی پا انگلینڈ کے دی اگر تم سب پریشانے دی اللہ پریشانے پا خوشحالو بدل کی، یا اللہ دا رمضان مبارک امیاشتا اگر پریشانے پا خوشحالو بدل کی، کین شنونے پا خیر بدل کی، خدا دا وبائی امراض زمونږ د ټولو مسلمانانو حفاظت نصیب کړي، زمونږ د بچو حفاظت نصیب کړي، څومره مسافر دوستان مرګري چې زمونږ دا بیان اوري یا الله ټولو لپاره سفر کې برکات پیدا کړي، غریبانان گیر دي په کورونو کې باندې پراته دي د وایرس د وجه نشي راوته، الله ته د خیر او د برکت زندگی نصیب کړي، تا الله زمونږ ناراضي شي. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.